سلامونه نیکی هلی احترامات ملګرو عبد الرحمن او امید نشی ټول به حشاش بشاش د محل تاس کتل شي س خیرشا باندې سسایډ کې یو خصا خوندور شان قدرتی او نیشنل بیوټی دې زغزی کې موجود یو نور لوکیشن به تاسو هم هایو مونږ سره شاه جناب علی څنګه چل دی جناب علی آؤٹنگ د پروتو د ځوانان سم نه منی کېدو موسم ډیر ښایسته خوندور شان او باران هم وشو نن جناب علی کم از کم څو ګنټې باران بشي یوه ګنټه خو بشي سات څه کم یوه ګنټه باران او ښایسته خوندور شان او مخکې د علاقې ته هم ځوانان روبسي او آؤٹنگ د پاره او ډیر ښایسته خوندور شان موسم دی او دزی یو ښایسته خوندور شان چمن هم دی ستاسو ته یاد دی دا جناب علی خراشه باندې سره سکومه لیار شته تو شوی دی د پاسه ممزو باندې ته غزی کې یو ښایسته چمن غنی دی او دز کی زیاتر خال سکوم دی رسی رشکې مشکې موټر سایکل خپل ادلاسه سرویس کوي او آؤٹنگ د پاره یو ښایسته خوندور شان چمن هم دی او دز کی بوله غنی سی ساده ځوانو راشه دی خو دز کی له غنی موسم برابر دی او ګرځي نور لوکیشن به تاسو ته هم هایو مونږ سره اوس دی به ساوند بیل دو داتې شاه ځوان څنګه د مو ول ځوان سکوم دي نن ډیر فارم کې ټاپي مافي کوي خو آن د سکرین ویډیو سکوم دي نه ټاپا کی نه سکی بالکل هنګ شي دی دا ویلې هنګ کې ویډیو په مخیا او برسي ها ګل مرجان ما کاله ګړي جناب علي باران شه دې ډېر خستا خوندور شان موسم دې او سګرزي بزغه د اسي باغ باغ وي او دې سکوم دې کنا سندرین ډېر خستا خوندور دي او جناب علي د مخ سکوم دې یا خستا خوندور شان لوک دي او جناب علي دا مستر آیفون 3 میکس والا پرو والا مان سکوم دې دې یو تصویر دې کې کینچ کوم میرے سے کین چیگا سے پاس دو شاہ جناب علی ستاس تدیا دی دل تس کی کم دی ڈر خستہ خوندور شان او وہ ہم بہی گی او دزی وا ڈر خستہ خوندور شان مخ کی او خستہ خوندور شان لوکیشن ہم دی اگر تب ہم زو مونگ سرو سے شاہ جناب علی دا تس قتل ہے سے ڈر خستہ خوندور شان بران قتل ہے دو بنا تس ون تزل ہے کی سے ڈر خستہ خوندور شان پر ڈیر سپیڈ بنے وہ خوش دی او نور زین سارا دا نور توئی سکم دی اسنے ملے گی دا بس ځوان شرمیږي سم اورګي نن خورا کې ډیر بیزی دی پاته نه لګي څه حساب دی وګه شې کسو مخ ته څنګه هغه دي خسته خوندور شنه یو لوکیشن دی زمین به کیا دے کریں جناب یالی دې ځخ ټولی ونی ونی دې څه ګرځي او کې آسی خوان شان مزه کوي او باران هم شه دې هوا څه کومه دې بيخي تر او تازه دې او دې کې ډېر کڼ تعداد کې ونی څه تاسو ته کتلې شه آن د سکرین څنګه زیاده خانه د بس ځوانان ډېر فارم کې تو غلاړی ولی جناب علی څنګه علاقہ دی خوندور علاقہ دی کنه جناب علی دا نن ډیر فارم کې دی صرف سار خو سي هنګ شه دی سي صاحب دا مخ کې پاسو هیو غراتا کنه هیو یلی دا بس زانا سکوم دی دو وای سی بس نور زو دا خستا خوندور شان یوړی کې وانه ټریپ نو زاب درمان تاس نه زاد غوړن تر بل یوړی پرې دلو یالا پامان.